خوندی؟ آو خیر دی تو ریال کلی ده تلی دی تو مور تا پوسلا خخا نپویگم چی سوی موسنا زدر توبیم چه تزما خواهی نتو بسوی سو سو سوچ گی سخواتی را تو میاشتونه هر وقت ستا باره که سوچ کن سما پا مزبود که خوصی را فوصی را فمده گنم چه کم اور زمان پسل کے بل دے آستا سینے کم دے اور خوب غرغنڈو مائن دے د مشرانو په فیصله خو خوشاله یې کنه ډیره زیاته او ته زه خو په اوم اسمانه لوسم داسې ښکاري چې هم په رښتیا شنشا شوم او ته زما ملکه عالیا شنشا خو تاسې مې زما د زړه په تخت باندې استا حکمرانی ده خو زه څنګه یقین وکړم زما سترګو کې وګوره پته به درته ودی تا ته پته ده چې زما زړه څه غواړي دا چې بس تا ته ګورم ګورم او ګورم ما سره دومره مینه مه کوه چې ځان مې نه هېر شي ستا هر حکم په سر سترګو جناب خو زه داسې نشم کولی زه تا سره ډېره مینه کول غواړم د کلي چکر خو دې ولګو که نه اوس خو به دې تسلي شوي د الله ډېر شکر دی د مور طبیعت مې اوس ډېر ښه دی خو زه دا وایم چې زما په غیر موجودګۍ کې به درته څه تکلیف خو نه شوې نه نه هېڅ هم نو د وخت تېرېدو سره ما ته دا احساس وشو چې ته زما څومره خیال ساتي ته څومره ښه یې یو ځیم چې ستا هډو قدر نه کوم نن خو راته ته څه بدله بدله ښکاري خیر خو دی که نه بدله بدله زما مطلب دی ډېره ښه ډېره خبره اورېدونکې او ډېره مینه کوونکې ستا مینې او خلوص زه په دې هر څه مجبوره کړم او بیا د انسان مخ ته نه زړه ته قتل پکار دی او اے بیا ته خو زما ښه نمرنګي جانانې تم دغه شانتې خبرې کوه داسې به زما عشق ستا سره نورم زیات شي ښه اول خو به ستا ناګواره نظر وجلم اوس به مې د مینې ډک نظر بېقراره ساتي تا ماله مینه راکړه خپل غرور دې راکړه ته یې د مینې لایق اوس خو که زه ستا په مینه کې مړم شم نو هېڅ پروا مې نشته نو گنیستا اوس زمانه هیڅ کیلې نشته اوس خو زه ډیر سوچ وکم خدا سي خبره راته نه را یادېږي چې ستانه پیسه گیله وکم ته ډیر زیات خې سړی تش په خبرو متلا بلکې داغه د عمل او د سوچونو نه داغه د انسانیت اندازه لګول پکار دي وا ته ډیر زیات خیال شي سما خو ستا په مینه کې عقل ګډوډ شوی دی هم دغه شان زما په مینه کې رخ هوسا تمام دغه شان فخې په ځنګل کې رتاوس ګډه چالي دلې ده کاش کستا دا مینا سما مور لیدلې وي
اس بتم زما مینا گوری استا مور هم واقعی بهترین خزا غدا چې خوندې بلیدو خوشاله شي. ما دا کور د ګلونو نه ډک کړو خو وخت سره ټول ګلونه مړاوي شو. ما په خپلو سترګو کې پردي خوبونه ځای کړي. خوبونه د انسان دننه وي. راځه چې ځو. سوچ کوم چې دا مینه مجیبه ای پاکیزه او پایداره که انسان خوشحالی او که خفا که کامیابی او که ناکام سی چه کلم دل تراشم نوغا می دیره یادیگی. خوب دل تا پراتنو ما تا دیر عجیبا احساس کیگی چه تس دیر عجیبا انسان تا ٹکوی چه زا عجیبا ایم که عجیبا نوم نو حالاتو با دی مکان تا نرا رسولم تو خدای په فضل اوس بالکل ٹک ٹاکی تو اور د سمندر راوت اس لگ احتیاط کوا. زما دوست صرف پما تویل چې هر کار په سوچ کول پکار دی تر دې چې مینم تما ته وایا مینه په سود او زیان کیږي. مینه خو دغه سیزونو ته نه ګوري خو څوک د طوفان مخه نیوی شي. خو اوس طوفان تیر شو. Thank you.